ځینې خلک خپلې ګیرې توروي. نو د ګیرې تورول په اسلام کې څنګه دي؟ فقهاو لیکلي دي چې د نارینهو لپاره د تور رنګ نه بغیر ټول رنګونه جایز دي. یعنی یو نارینه خپل سر او خپله ګیره په تور رنګ باندې نشي رنګولی. د دې نه بغیر که زیړ وي، که سور وي یا بل رنګ وي، په دې کې شرعي کم مشکل نشته. او هغه کسان چې خپل سرونه توروي یا خپلې ګیرې توروي، دا کار د 3 کارونو لپاره کوي. یا یې مجاهد کوي د دې لپاره چې د خپل دښمن په زړه کې رعب او وحشت واچوي. یا یو څوک د دې لپاره خپل سر او ګیره توروي چې چاته دوکه ورکړي. چیرته مرکې ته روان دی، د غریب سر م سپین دی، ګیره م سپینه ده، څوک ښځه نه ورکوي. نو را دې لپاره چې خلک دوکه کي، راځه چې ورته ځوان معلوم شم، سرم تور کی، ګیرم توره کی. او دریم، نه مجاهد دی او نه چاته دوکه ورکوي، بس د ښایست لپاره چې زه ځوان معلوم شم، خپل سر توروي او خپل ګیره توروي. نو د سر تورول او د ګیرې تورول د دې 3 کارونو لپاره کیږي. لومړنی صورت خو په اتفاق د ټولو مشایخو سره جایز دی. یعنی که یو مجاهد د کفارو، د یرغلګرو، د متجاوزینو په وړاندې په سنګر کې پروت دی، د هغه په سر او د هغه په ګیره کې سپین لګېدلی دي، نو دا خپل سر او خپل ګیره د دې لپاره توروي چې د هغه کافر او د هغه مرتد په زړه کې وحشت او ویره واچوي. دا بالاتفاق جایز دی. او دویم صورت په اتفاق د ټولو مشایخو سره ناجایز دی. یعنی که څوک سر او ګیره توروي د دې لپاره چې چاته دوکه ورکړي، د دې لپاره چې چاته فریب ورکړي، نو دا کار په اتفاق د ټولو علماو سره ناجایز دی. ډیری داسې کسانو چې سر یې سپین و او ګیرې یې سپینې وې، عمرونه به 80 او 80 ته رسېدلي ول، بس سرونه یې تور کړه، ګیرې یې تورې کړې، خلک یې دوکه کړه، ښځې یې وکړې، هفته پې تېره نه وه، ورځ پې تېره نه وه چې د ګیرې او د سر بیخونه سپین شو. خلک هم حیران وو چې موږ څه کوي. نو دا کار په اتفاق د ټولو مشایخو سره حرام او ناجایز دی. او دریم صورت چې یو څوک یې د ښایست لپاره کوي، مجاهد هم نه دی، چاته دوکه هم نه ورکوي، دا د علماو ترمنځ اختلافي مسئله ده. خو جمهور فقهاو بیا هم دې ته مکروه تحریمي ویلي، او امام ابو یوسف رحمه الله دا جایز ګڼلی، او امام مالک رحمه الله وایي چې دا مکروه دی په کراهت تنزیهي سره. تقی عثماني صاحب په تکمله د فتح الملهم کې په 4م جلد کې په 149 صفحه کې دا مسئله په پوره تفصیل سره څیړلې، او د 4 واړو مذاهبو د امامانو هغه اقوال یې را نقل کړي دي. هغه لیکي: الاول ان یکون الخضاب بالسوات من الغزاة لیکون اهیب فی عین العضو وهذا جائز بالاتفاق. او بیا حواله په هندیه باندې ورکوي چې هغه لیکي: واما الخضاب بالثوات فمن فعل ذلك من الغضاة ليكون اهيب في عين العضو فهو محمود منه اتفق عليه المشايخ. الثاني ان يفعله الرجل للغش والخداع وليرى نفسه شابا وليس بالشباب فهذا ممنوع بالاتفاق لاتفاق العلماء على تحريم الغش والخداع. والثالث أن يفعله للزينة وهذا فيه اختلاف فأكثر العلماء على كراهته تحريما. او وروسته بیا لیکي چې امام ابو یوسف رحمه الله نه د دې جواز ثابت دی، ځکه امام ابو یوسف رحمه الله وایي لکه څنګه چې زما خوښیږي چې ښځه زینت وکړي، نو د ښځې هم خوښیږي چې زه د هغې لپاره هم ښایسته اوسم او ځان ورته ښایسته کړم. خو جمهور فقها په دې دي چې دا عمل مکروه تحریمي دی. نو هغه تفصیل و چې ما درته په پوره توګه باندې بیان کړ.